بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ನಿನ್ನ ಕ್ಲಾಸ್ 10th ಟಾಪಿಕ್ थे सिंपल पेंडुलम چې کوم سره सिंपल हार्मोनिक मोशन एप्लीकेशन دی د ټاپک شروع کو نمخ کې کوم سټوډنټانو چې چینل سبسکرایب کړی نه چینل سبسکرایب کړئ او خپل ریټ اوس کزن رشتہ دارو سره خپل چینل شیر کړئ کله چې د سبسکرایب مطلب تاسو مخ کې سبسکرایب مطلب دا نه چې تاسو مطلب زمونږ چینل چې کوم مقصد دی مطلب چې مخ کې خلکو زیات خلکو ته فائدہ ورسي نو سبسکرایب تاسو یو قسم تاسو له فیډبیک تاسو له پکې یو شرکت ته تاسو خلکو سره دا شیر کړئ کله چې تاسو پکې خپل مطلب تاسو پکې یو خپل مدد وکړئ یو خپل هیلپ وکړئ کله شو نو په دې کار کې تاسو خپل د سبسکرایب په شکل کې تاسو کول شي هیلپ کول شي کله شو چې څونه تاسو زیات د سبسکرایب راځي مخ زیات خلکو ته راسي کله شو زیات خلکو ته فائدہ کی نو کوم څونه چې سبسکرایب کړي خپل کزن ریټ خبر کې کوي ته فائدہ وشي خپل شدار وغیرہ فیملی کې خبر کې کله شو ټاپک راځه زوبنګ ټاپک ته موږ سره سمپل پندولم د سمپل پندولم ډیریویشن مطلب موږ کلیئر شو او دا غي ټایم پیریډ او अब موږ معلومه کلیئر شو سمپل پندولم څه شی موږ دې په ګرځو کو सिंपल पेंडुलम څه ته وایي چې सिंपल पेंडुलम د څه شي सिंपल पेंडुलम سره یو ہے دا مو سره یو پیک سپورټ دی یو پیک سپورټ دا یو پیک سپورټ دی د پښه منګه چې کوم دی په یو تار باندې یو داګه باندې چې کوم دی یو ماس وتړو سمال لاندې کلیئر شو او د ماس لمنګه چې فورس ورکو دا داګه بس کی راځي زی او راځي بکلیئر شو دا راځي موومېنټ کی نو د دې اپډیټ مسو یو پیک سپورټ نو منګه یو بوف سګو د یو داګه باندې چې کوم دی یو پیکس لینث باندې هغه منګه سګو هنګ اوټ او منګه فورس لګو هغه منګه په پیکس پات باندې So there are simple harmonic motion application then simple harmonic motion from the video to oscillate to vibrate motion ba same path पर से continuous रहती है same path माने से कई जी और आजी क्लियर सो लेकिन अब बॉब demonstrate पदे बॉब को मगे दासी फोर्स लगाओ क्लियर सो पदे मगे दासी फोर्स लगाओ फोर्स क्लियर सो दा बॉब दासी जी राजी और दासी जी राजी क्लियर सो दा बॉब पदे दासी रखिए क्लियर सो दा बॉब पदे दासी राजी Oh. دې ته راځي کلیئر شو خبره دې ودا چې دا موومېنټ کوي راځي کلیئر شو دا موږ سوې سمپل پندولم چې موږ یې وسه کو یو بوب چې کوم دی یو پیک سپورټ پورې چې کوم دی په یو داګه باندې یو وایر باندې خاص لینس سره وتړو کلیئر شو او باندې فورس لګو د موږ سره خپل پیکس پات چې کوم دی څه کوي کنټینیوس دی پیکس پات کلیئر شو پیکس پات باندې اسه کوي کنټینیوسلی فلو کوي او خپل پات باندې کوم دی هغه موشن کوي کنټینیوسلی کلیئر شو نو کومه دا بوب داسې واخلو کلیئر شو موږ اول فکر جوړ کړو داسې تاسو څه کوي داسې دا موږ دا وښه داسې کلیئر شو دا سپورټ اوس دا موږ داسې جوړ کړو ګوره دا موږ داسې موومېنټ دی کلیئر شو دا موږ داسې جوړلی شو چې دا کوم داسې جوړ کړو دا پیګر تاسو په بوب باندې خپل شو کنه کلیئر شو دا کوم داسې جوړ کړو کلیئر شو او دا موږ سره فکس سپورټ دی क्लियर شو دا موږ سره دغه چې کومه دا څه جوړ شو دا موږ سره ټیټا جوړ شو کلیئر شو دا موږ سره ایکس ته کومه چې دا څه کیږي ډیسپلیسمنت کور کی کلیئر شو ایکس ډیسپلیسمنت دی او دا موږ سره دغه داګه را پار دی کوم چې غلین کلیئر شو کوم چې هغه لین کلیئر شو خبره نو دا موږ دا پیک سپورټ ته تاسو دا موږ سره دا پیک سپورټ دې نه موږ دا پیک سپورټ باندې دا بوب دې کې ابوبس کلیئر شو دا چې ابوب دا چې زیرو راځي کلیئر شو نو موږ دا یو سمپل ایزی کو داسې واغستو کلیئر شو او دا موږ سره غتار دی هغه کوم داګه چې کوم دا کوم دا بوب تللی شوی دی دا تاسو ذهن کې امیجینیشن وکړئ چې دا موږ داسې زیرو راځي نو موږ یو ټرایانګل جوړوي کلیئر شو خبره دا موږ یو ټرایانګل شکل جوړیږي نو موږ دا دی غتار دی کوم چې لینس دی او دا په دې باندې چې کوم داسې زیرو راځي دا پات ته په کوم باندې ډیسپلیسمنت کور کیږي صحیح شو ایکس موږ سره ډیسپلیسمنت دی کلیئر خبره نو بیا موږ بل خبره کړې و چې کله موږ سره پرې بوب باندې دا موږ سره ماس دی او دې باندې کوم دا موږ څه شو فورس هم په دې باندې ګریویټیشن فورس په هم باندې مکه را بارا شو ګریویټیشن فورس په انوال کی چې شو ګریویټیشن په انوال دی نو موږ دې کدا ویډیو شو چې دې موږ سره چې کوم موږ سره ویټ دې چې دا فورس او فورس دې چې موږ ماس ته هغه موږ سره څه شي ډاونورډ په دا باندې څه کی فورس دې موږ سره څه شي دا ویټ موږ سره دا موږ سره ویټ از ا فورس او ویټ موږ سره فورس برابر دی کلیئر شو
نو موږ ویلو چې دا چې موږ سره دا څه شی ویټ از ا فورس په 9 کلاس کې موږ ویلو چې ویټ از ا فورس صحیح شو ویټ از ا ویټ از ا فورس کلیر شو چې ویټ از ا فورس شو په 9 کلاس کې موږ ویلو نو موږ سره بیا فورس ته دبليو برابر شو کلیر شو نو بیا موږ څنګه بل خبره دا موږ سره ویټ از ا فورس دا موږ په 9 کلاس کې ویلو په 9 کلیر شو دا موږ را اته چې موږ سره ابجیکټ لاندې چې کوم دی بوب چې کوم دی په باندې څه شي دی ارث گریویټیشن دی گریویټیشن کشش دی چې کوم ماس دی هغه کې موږ څه کې پای باندې ایته موږ ویټ ویلی شو کلیر شو هغه کې ویټ دی اوس موږ چې څنګه وایو دبليو موږ د ویلو په خبر 9 کلاس کې دا ویټ چې کوم دی موږ برابر دبليو از ایکوال ټو ام جی کلیر شو دا چې موږ سره ام جی برابر دی نو دې چې موږ وایو چې ویټ د فورس برابر دی نو دبليو موږ سره څه برابر شو دا دبليو د اف برابر دی موږ راځي چې اف ایکوال ټو F equal to mg ځکه چې w فورس برابر دي نو موږ سره برابر شي موږ سره F equal to mg راشي دا ایکویشن دا څه موږ سره اوس تاسو په خیالو کې دا بوب چې کوم دی دا کوم نه موږ سره کوم روان شو دا بوب دا ډایرکټډ مین پوزیشن خپل ځای ته ځي راځي واپس نو موږ د ایکویشن ویلو په سمپل هارمونیک موشن دی دا موږ نیگیټیو لګو دا کې نیگیټیو او نیگیټیو ولې لګو دا ایکویشن موږ سره دا چې F is equal to minus mg clear شو minus mg او دا minus تاسو وجه راغی minus ځکه چې دا ډایرکټډ مین پوزیشن مین ایکویلیبریم پوزیشن ته چې کوم دی دا کوم بوب چې کوم دی دا رقم روان شي کوس ته کوم نه لګو ډایرکټډ مین پوزیشن خپل ځای ته واپس راځي کلیر شو نو موږ وایو چې F is equal to minus mg اوس بل خبره دې ځکه کو تاسو ګورئ موږ سره چې دا کوم د فکس سپورټ نه چې کوم دا بوب ځوړان دی کلیر شو نو موږ په 9 کلاس ویلو په ورک فورس انرژي ټاپک کې کلیر شو کله چې موږ سره یو ابجیکټ په هوریزونټلی موږ په ځمکه باندې ډایرکټ کو راکاو نو تل موږ کاس ټیټا یوز کوو کله موږ سره ورټیکلی یو ابجیکټ کوم انګل جوړي یو دغه وجه کوم موومېنټ کیږي موږ ساين ټیټا یوز کوو نو دې کې موږ وګورو چې دا کوم بوب چې کوم دی دا بوب په تاسو وړاندې دا بوب ډیکلیئر شو نو کوم دا لین د تار کټ کو نو موږ سره دا بوب بیا څه کولی شي مزل نشي کولی کلیئر شو ختم شو بوب وړاندې راځي نو موږ سره دې کې دا کوم موشن دی دا چې دا ساين ټیټا راوځي کلیئر شو ورټیکلی موشن دا ورټیکل موشن دی ورټیکل کلیئر شو نو ورټیکلی موږ سافلو او موږ اخلو ساين ټیټا نو دا ساين ټیټا موږ راوخو دې کې وګورئ چې موږ سره کوم موشن دی دا کې درې بوب چې کوم موشن دی موږ سره دا ورټیکلی دی صحیح شو ورټیکل لین ته وځي دی او هغه سره څنګه موږ یې برابر دا ورټیکل لپاره موږ ساين ټیټا یوز کوو دا هوریزونټل لپاره موږ څه کوو کاس ټیټا یوز کوو کلیئر شو نو دې کوم راځي موږ په دې کې پټ کلیئر شو دا موږ دلته کې پټ کوو کلیئر شو نو موږ سره راشي ایکویشن موږ سره شي F is equal to minus mg او دا موږ سره راشي sin ټیټا کلیئر شو اوس موږ خبره sin ټیټا دا sin ټیټا سایډ موږ ویډی چې موږ سره سره برابر یا موږ په 9 کلاس ویډی کلیئر شو نو موږ سره دې سایز چې کوم دي او برابر دي perpendicular by hypotenuse کلیئر شو دا موږ سره برابر دي د دې سایډز نو موږ شارټ کټ دا ویډی چې دا p by h کلیئر شو اوس موږ دا درې کې موږ دا ټیټا دا همغه دا سایډ ډیکلیئر شو نو ټیټا د همغه سایډ ته موږ ویډی چې دا موږ سره perpendicular دی او موږ سره د perpendicular چې کوم برابر دی موږ سره برابر ده څه برابر ده د x او چې کوم hypotenuse سایډ دی پاتې شو موږ سره برابر شو د l کلیئر شو نو مطلب دا چې موږ سره sin ثیټا برابر شو د x by l کلیئر شو sin ثیټا راغی sin ثیټا موږ ولګو موږ برابر دي سپارت sin ثیټا سایډ موږ سره ټرایګونومټریک راشي برابر دي perpendicular by hypotenuse نو perpendicular دغه موږ سره ثیټا د هغه سایډ perpendicular چې برابر د x دی نو موږ د x برابر لګا او د دوه سایډ پاتې شي موږ سره پاتې څه شو hypotenuse یو بیس کلیئر شو نو یو سره hypotenuse سایډ دواړه چې لین برابر دي نو دغه موږ لګاو لین نو دا sin ثیټا په موږ سره برابر شو x by l ته موږ لګاو کلیئر شو دا ویلیو راوخلا او په دې ځکه پټ کړل لګي دلته پټ کړل کلیئر شو دا ایکویشن مسینګ شي دا وداسې شي چې f is equal to minus mg او sin ثیټا برابر موږ سره د x by l کلیئر شو دا موږ سره یو بل ایکویشن جوړ شو دې ایکویشن ته موږ وایو چې دا موږ سره چې ریسټورینګ کلیئر شو ریسټورینګ دا کنه دا ریسټورینګ مطلب وایو چې دا بوب چې کوم دی واپس خپل ځای ته راځي کلیئر شو دا موږ سره ریسټورینګ شو ځکه چې موږ ریسټورینګ لګولې ته کوم فورس ته ریسټورینګ فورس دې ته موږ وایو دا موږ سره یو بل نوې ایکویشن جوړ شو دلته موږ ورکو ایکویشن 1 نام کلیئر شو خبره اوس تاسو څنګه کوم دی بل ایکویشن ویلو چې موږ سره ته ماس ته او اکسلریټ کیږي صحیح شو اکسلریټ کیږي نو موږ ویلو چې موږ دا نیوټن لا حساب سره موږ ویلو چې موږ سره F is equal to ma کلیئر شو نو دلته موږ سره چې یو ماس ته صحیح شو یو بوب یو ماس ته او هغه موږ اکسلریټ کیږي او هغه څنګه ډایرکټډ مین پوزیشن خپل پوینټ راځي ریسټورینګ پوینټ ته
نو موږ چې دا موږ سره د ریسټورینګ هم کلیئر شو دا موږ سره بل اکویشن جوړ شو اکویشن 2 کلیئر شو اکویشن 2 جوړ شو نو تاسو وګورئ موږ سره اکویشن 1 او اکویشن 2 دا سړي دوه ریسټورینګ فورس موږ کمپیر کوم بولی کو چې کمپیر equation 1 and equation 2 equation 1 او equation 2 compare به clear شو چې compare کو موږ سره راشي چې minus mg x by l دی برابر دی او دا برابر موږ سره m a clear شو خبره دلته تاسو وګورئ تاسو کې تاسو دلته ما څه کټ شي موږ سره کټ شي ماس او ماس کټ کی clear شو نو موږ سره equation پاتې شو acceleration چې برابر شو داسو acceleration موږ سره برابر شي acceleration موږ سره برابر شي داسو دا minus g x by l clear شو دا موږ سره بل equation راغی دا موږ وایو equation number 3 clear شو دا موږ سره equation 3 راغی clear شو دوه restoring force کمپیر کړل لګا موږ ایسره موږ سره کټینګ وشو موږ سره acceleration راغی clear شو اوس په موږ چونکې دا موږ سره simple هارم دا موږ سره simple pendulum چې کوم دی دا موږ سره څه شی دی simple harmonic motion دی clear شو نو دا موږ سره کې second condition of equilibrium دا موږ سره دوه condition ودی دا څه کوي satisfy کوي نو second condition of SHM clear شو موږ سره برابر دی څه second condition of SHM موږ سره برابر دی A directly proportional to minus x clear شو directly proportional to minus x دی clear دا خبره نو دې کې کومه کله اسوکو په دې کې موږ proportionality ختمو نو دا موږ سره راشي A equality براشي او minus kx k موږ سره راځي constant clear شو k موږ سره constant راغلی دی k موږ سره راغلی constant چې کوم تاسو څه ویلی شو pendulum constant یا spring constant clear شو اوس موږ سره د k چې کوم ویلی دا موږ سره برابر د 4 phi square divide by t square clear شو خبره دا k دا ویلیو راولې په دې equation کې پټ کې clear شو موږ سره د equation داسې شي د equation وسنګ شي equation موږ سره داسې شي a equal to minus په خپل ځای د k په ځای دا ویلیو پټ شي برابر شي موږ سره 4 phi square into t square clear شو او x په خپل ځای راغی clear شو خبره x په خپل ځای راغلو نو موږ سره دا بل equation جوړ شو چې برابر شو د څه دغه برابر شو صحیح شو دا موږ سره نو equation موږ سره equation 3 راغله موږ سره راشي equation 4 نو موږ سره equation 4 جوړ شو clear خبره اوس په موږ تاسو کو equation 3 او equation 4 دوه د acceleration برابر دي موږ تاسو کو compare وکړو بولی کو compare equation 3 and equation 4 دا به compare کو clear شو compare ہے چې compare کوم سره دا acceleration سره برابر دی minus g x by l clear شو او دا مو سره برابر دی د minus 4 phi square into t square into x clear شو خبره نو په دې کې موږ وګورو موږ سره minus او minus پکړ شي x او x کټ کی clear شو خبره دلته موږ سره راشي د equation موږ سره شي دلته موږ سره جوړ شي د g by l g پاتې شو دا کې l پاتې شو دا موږ سره پاتې شي د 4 phi square into t square clear شو دا جوړ شو موږ سره په دې کې موږ وکړو cross multiplication نو موږ سره راشي د gt square into 4 phi square into l clear شو خبره اوس موږ چې د موږ د simple pendulum time period of frequency معلومه نو both side divide په څه باندې both side divide by g او موږ دې کې چې both side divide by g both side divide by g clear شو خبره چې په g divide کړه clear شو دلته کوم سره g او g کټ شي clear شو نو موږ سره راشي t square برابر شو موږ سره 4 phi square into l by g clear شو چې کوم سره square راغی نو square root سره کټ کیږي نو taking square root both sides square root موږ واخلو square root both sides clear شو خبره نو موږ سره راشي دا square root په دې سایډ باندې او په دې سایډ باندې clear شو دلته بس دې سره کټ شي clear شو او دا بل سټپ کې کوم موږ سټپ دا شي چې t equal to 4 phi square l by g دا موږ سره clear شو نو دا whole square root دی نو موږ دا لیکل شو دا کوم دا لیکو دی خو وره دا موږ سره دا چې هم برابر دی دا موږ دا لیکو 2 square نو 2 square واپس تا 4 برابرېږي او په پای باندې خپل square راغی clear شو او l by g په خپل ځای راغی clear شو نو دا موږ دا څه کوو لیکو
چې موږ ته پته ولګي اسانتیا شي کلیر شو و دا باندې سکویر سره کټ شي دا سکویر روټ د هول سکویر روټ ټول خپل سکویر ولا خپل سره کټ کو کلیر شو نو ټایم پیریډ موږ سره پاتې شو ټایم پیریډ برابر شي موږ سره ټایم پیریډ موږ سره برابر شو او د خپل د موږ سره پاتې شو ټایم پیریډ برابر شو چا او دا کې په ټایم پیریډ موږ سره د ټول خپل ختم شو د پاین خپل ختم شو نه بهر وځل 25 کلیر شو او په دې ډول خپل پاتې شو L by G باندې خپل پاتې شو پلس دلته G د موږ سره کلیر شو نو موږ سره دا ټایم پیریډ راغی ټایم پیریډ د څه برابر شو موږ سره ټایم پیریډ موږ سره برابر شو د 25 L by G د ټایم پیریډ راغی اوس موږ فریکوئنسي فارمولا ویلو چې فریکوئنسي موږ سره برابر ده 1 by ټایم پیریډ 1 by ټایم پیریډ دا موږ سره څنګه شي 1 by ټایم پیریډ چې موږ ولیکو نو موږ سره راشي 1 په خپل راشي او ټایم پیریډ په دا پورت شي چې موږ سره 25 L by G کلیر شو خبره نو موږ تاسو کې د فریکوئنسي سره برابر شو د 1 ور 25 10 وراشي او دا چې برابر کې الټا وشي کلیر شو نو موږ سره راشي د G by N دا موږ سره سو شو موږ سره فریکوئنسي او ټایم پیریډ چې کوم دی دا سو شو دا موږ سره ټایم پیریډ پروف شو دا کلیر شو دا پروف شو او دا موږ سره د فریکوئنسي د سمپل پندولم کلیر شو خبره اوس تاسو زده یو ټریک هم ټریک تاسو بالکل رټانه نه کوي ټریک سره د ټریک ټریک ته دا ګورې خو تاسو دی خدای چې موږ ګورو دوه ریسټورینګ فورس په موږ کمپیر کو یو ریسټورینګ فورس موږ سره د ایکویشن نه جوړ شو کلیر شو او دویم موږ سره د نیوټن لا نه جوړ شو دوه ریسټورینګ فورس هم کمپیر کړو موږ سره اکسلریشن راغی صحیح شو نو مطلب دا چې دوه ریسټورینګ فورس کمپیر کا دغه نه راشي اکسلریشن چې اکسلریشن راشي دا اکسلریشن کمپیر کا چا سره د سیکنډ کنډیشن سره دا سیکنډ کنډیشن سره کمپیر کو نو موږ سره پروف شي ټایم پیریډ او فریکوئنسي پروف سمپل ټریک کلیر شو سمپل ټریک سره دوه ریسټورینګ فورس کمپیر شو دا موږ سره اکسلریشن کلیر شو اکسلریشن کمپیر کا سره سیکنډ کنډیشن سره دا اس ایچ ام سیکنډ کنډیشن سره کمپیر کوم سره ټایم پیریډ او فریکوئنسي پروف کلیر شو دغه زمونږه چې کوم د سمپل پندولم ختم شو ان شاء الله ملاویږو په نیکسټ ټاپک کې الله حافظ